من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. سورة البقرة درے سے اثبات توحید، اثبات رسالت اور جہاد فی سبیل اللہ تعالی کے اغا ختم شوئے. دیزائنا سرورم احسا او پدے کے انفاق فی سبیل اللہ تعالی چھ مان دا اللہ پدین باندے اولا گوئی او دائے ورپسی ذکر آڑو چھ مان اولا کے نو جہاد بوشی. جہادو کے نو دا پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم تائید بوشی او تائید پیغمبروں کا دید پارچ توحید دنیا کی خورشی. نو دیکھ ترغیبات ورگئی انفاق فی سبیل اللہ تعالی تا او زجر ورگئی بخلاو تا. سنچمکہ اس مفق سو کے مسئلہ توحید ورسر بیانولا نو دے ایسا کیوں ورسر مسئلہ توحید بیانی اللہ لا الہ الا ہو. یا ایوہ الذین آمنوا ومؤمنان انفقوا مما رزقناکم خرچ گئی دانا چمنگا رزق درکڑے تاسولا من قبل ایادی یوم اللہ بیعن فیہ مفقد آگینا چرابشی اورد چنبائی لین دین باغی کے بیع ذکر کو شرائی پہ قیاس کا بیع و شراب بکنیت وَلَا خُلَّةٌ اَغْنُبَيْ دوستی دا مشرکانو آئیلہ و دوستی فائدہ ورد گئی. وَلَا شَفَاعَةٌ اَغْنُبَيْ شفارس یہ شفارس دا مشرکینو بنی دا معیدینو دا پارم بئی پیغمبر پاک بئی انا اول من یشفع زاولم داغا چانا چاہی با شفارس گئی. شفاعت قہریہ مراد دے یو دے شفاعت اذنی اور یو دے شفاعت قہری. شفاعت قہری چاکو زور باند اخلاصون یا شفاعت پارد مشرک اغبنیہ. والکافرون هم الظالمون او کافران جنی هم دی ظالمان. اس کافر سوک دے چاہت دے مسئلے نہ انکار کئی. اللہ لا الہ الا ہو دا آیت امتیازاتو دا سورہ بقرہ نہ دے. انداسی سورت چاہے کہ دا سے آیتی چاہے کہ ول زلد اللہ نم ذکری
چرته په اعتبار د اسم ظاهر او چرته په اعتبار د ضمیر نو دا آیات ته او دا صورت دی الله لا اله الا هو الله چې نشته عاجز پر کومه بغیر د الله نه الحي القيوم جان دے دے ہمیشہ تدبیر کومه د عرش دا بطور دلیل ذکر کرل چه اعلام حاجت روا آغازو کی چپاغ مرد نرازی اعلام ذاتی چگہ تدبیر دار سکئی اعلام ذاتی چپاغ جھوٹا و خوب نرازی الحی القیوم جو دے دے تدبیر کونگے دار سا لا تاہدو سنتو ولا نوم ننوی درارا جھوٹا و نخوب دا دعا سیزونا جھوٹا او خوب دا مشهورو دا ذکر کر نواز پہ قیاس کر نا اللہ کنگس کی گی نبی جھوٹا رازی نبی خوب رازی لہو ما فی السماوات و ما فی الارض دیا اللہ دیا سچ بر دیا واچ کتا من دن لدی اشفاع اندہو سوک دیا غزات چخلاصور بوکی دا اللہ سخا اللہ بیرنے مگر پہ اجازت دا اللہ باندے سوک خلاصور نشی کولے یادم ما بین ایدیم پودے اللہ باچ مکہ دین دی وما خلفہم او باغ باندے چرستو دین دی وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِّنْ عِلْمِهِ ای آتن شکلے پس شکاندے دا معلوماتو دا اللہ نا الا بما شاء مگر پانا چھ خوشی دا اللہ چھ وحی راولی کی الحام کی وسع کرسی السماوات والارض رسیدل دے سلطنت دا اللہ اسمان نوزمکتا ولا يؤذ حفظهما نسترے گئی اللہ لرا ساتر مدی دوارو وهو العلی العظیم او دا اللہ دے روچت مرتبے والا نوی مرتبے والا لا اکراہ فی الدین نشت دے زور بدین کے یو دا اکراہ فی الدین بل دا اکراہ فی الاحکام اقرار فی الدین نشتا و زور باند مسلمانون او اقرار فی الاحکام شتا چه او سڑی دان تا مسلمان ہوئے او بیا احکام نو پورا کئی نو بیا بے حاکم پر زور باند پورا کئی مسلمان زانتا وی زکاة نور کئی حاکم بے پر زور علی مسلمان زانتا وی او مزد کئی حاکم بے پر زور کئی قد تبین الرشد من الغی تاکی سراسر گردش ویدان دارد اصلاح دلار کاکینا یو د اصلاح دار دا اسلام دویم کاگا دار دا دا کفر فمن یکفر بالطاغوت نو چاچے انکارو کرد سرکشونا ویؤمن باللہ ایمان راڑ پا اللہ باندے فقد استمسک بالعروۃ الوثقی تاکی سراد منگلو لگولا بغڑائی مضبوطا لن فسام دا چنشتے جدا کے دلا غیلا واللہ سمیع علیم او اللہ دے اولیدن کے اپوا اللہ ولی الذین آمنوا اوس دو لارې دي یو د اسلام یو لاره کاږه څوک چې د اسلام په لار روان دی مؤمن دی الله دا هغه ملګری دی الله ولي الذین آمنوا الله دې معاون د هغه کسانو چې ایمان راوړي دي یخرجهم من الظلمات إلى النور وباسي دی لرا تیارو رڼا ته والذین کفروا آگسان چه کفر کرده اولیاءهم الطاغوت
دوستان دای سرکش خلق دے یخرجونهم من النور الى الظلمات وباسی دای لرا درلان تیاروتا اولئک اصحاب النار دغا کسان جہنمیان هم فیها خالدون او دای ویلی جہنم کیا ہمیشہ گوری زمانگا یو ډیر خبر غره په جامعه اسلامیه ګلقدا کې مدرس مولانا محمد عارف او زموږ چې ماهانه درس کو نو خپل راته مرګري به هم ځان سره واستل پرون هغه باندې هارت اٹیک شوی دی وفات شوی دی د چاکي سره دعا وکړئ چې الله مغفرت نصیب کړي الله پسمانه گانو لصبر جمیل ورکی الله غجیان خسته کی الله ټول گناهونه معاف کړي اللهم اغفر له ونور قبره